د نیوز پریس چینل لیدونکو السلام علیکم. ستړي مشه په مکړه تازه لاندو مهمو خبرونو ته. د طالبانو کورنیو چارو وزارت وایي چې په تورخم کې یو کس د نشه یي توکو د قاچاق په تړاو نیولای دی. یاد وزارت ویلي نیول شوي کس 9.5 کیلوګرامه چارس، 14 کیلوګرامه ښیښه او 14 کیلوګرامه هیروین په یوه لرۍ کې ځای پر ځای کړی و او غوښتل یې بهر ته یې قاچاق کړي چې د سرحدي پولیسو لخوا ضبط شوي دي. او ایران وایي له افغانستان او پاکستان سره د سوداګرۍ کچه لوړه وه. د ایران د آزاد او ځانګړي اقتصاد د عالي شورا مسؤل ویلي چې سږکال یې له افغانستان سره د سوداګرۍ کچه کې لوړوالی راغلی دی. هغه زیاته کړې ایران په پام کې لري چې له پاکستان او افغانستان سره د ځمکنۍ سوداګریزې راکړې ورکړې کلنۍ کچه 15 میلیارد ډالرو ته ورسوي. سید محمد ویلي چې په راتلونکي میلادي کال کې له پاکستان او افغانستان سره د سوداګرۍ کچه لوړوالی یې لومړیتوب دی او هڅه کوي چې له هرې ممکنې لارې دغه چاره ترسره کړي. ایرانی چارواکي دا څرګندونې وروسته تر هغه کوي چې څو ورځې وړاندې د افغانستان د سوداګرۍ خونې مسؤلینو هم وویل چې په وروستیو کې له ګاونډیو هیوادونو سره د سوداګرۍ برخه کې رامنځته شوي خنډونه د اسلامي امارت د هڅو په نتیجه کې حل شوي او اوس له ایران، پاکستان او چین سره سوداګریزه راکړه ورکړه د پام وړ ښه شوې ده. لیدونکو له غوږ نیونه مننه. ښې چارې